جناب ویلکم بیک یو زل بیا هر کله تاسو ټول ته پروگرام کی تاسو پروگرام اوري گپ شپ د خپل رور قربا آر جی ایم جیت خان سره اوس را سره شیرنګو کې اوس سیګنل برابر شو ها او کنه مړا وختي راځه ته ټوکی راغیستې وی کنه نو نور الله تنها وی سلام علیکم السلام ډیر زیات مننه څومره اوریدونکو کې کتون کې چې په فرست ټایم زمونږ आवाज اوري او زمونږ आवाज په ولنی ځل لګولې دی کنه دا هو ته وای مې جناب ستړي مشي په خیر را لې आवाज را سره لګ لګ شیر کوي په خپل خپل ایډینو کې دا غې نه علاوه گروپونو کې اور پیجونو کې ها کلی کلی کمنټس وکوي تاسو ټول کمنټس باندې پروگرام برخه جوړو ما دا غې نه علاوه تاسو په کال هم کوي په 0304-2911-371 باندې دا زمونږ د کال لیک نمبر دی ها سوکم چې پروگرام کې کال کوي نو خپل میسج پیغام به ورکړي دا سه میسج پیغام به ورکړي غنو چې باغې کې د سبق موجودي نو شیراز شیراز وای السلام علیکم رحمت الله و برکاتو وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه هر کله درته وایم ابو بکر اپریدی راغلے دے وے السلام علیکم وعلیکم السلام دیر ازیات مدن جی زر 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 آواز شیر گئی خاشم پڑا گانو اگین ابو بکر اپریدی وے السلام علیکم وعلیکم السلام دسری ڈولے خاون شی محمد نور راغلی دی وای السلام علیکم وعلیکم السلام تړی مشی قربانا جاوید علی ویا باران شته باچا او یارا داسې نری نری باران وریږي کنه چې په ګرمۍ کې را باندې ولی رالی گپ لگو ما په ګرمۍ کې یخنی وشوا آواز در سره شیر گئی خام پیج پر ځان سره ضرور فالو کوي چې به در روان پروګرامونه د پدرس درس کې ملاوي کی خام پروګرامونه روزانه به ټیک دګنو ا د بونیر وایس خبره ټیک دا خا جناب پروگرام شیئر گئی پلو خپل ایډیانو کې پیجونو کې غټ غټ ګروپونو کې چې ټول اوریدونکو د زمونږ आवाज ورسی نو بیا به د پروگرام کولا مزا یو په دوه شي ها محمد نور وای ډیر زیاته مننه مشال ریډیو باجوړ سو وای جتنے بھی دوست احباب یہ پروگرام سن رہا ہے سارے دوستوں کی خدمت میں عرض ہے کہ اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ گروپ میں شیئر کرے اور پیج کو فالو کرے تھینک یو سو ویری مچ لیکن دخل ایڈی نراشا لکا شم پڑکا نور اللہ تنہا وے شیر ہومو کنو لالا آئے آئے لالا دن قربان شاہ ډیره زیاته مننه
بلال جان باوريم راغلي لك بلال جانا اواز را سره شير کا شابا مرگچ کم دیخا چه مرگچ سیوا شی کنا بیا با دا پروگرام کلا مزا دو پا دو شیرا بلکه ڈبل پا ڈبل وشی ٹھیک دا کنا امین افغان و سلامونا یار و علیکم سلامونا پا خیر رالی امیر افغانا اواز در سره شیر کا شم پڑکا امیر خان نصر نصر وی السلام علیکم کیسے ہو میں امیر خان ہو غزیدار ہو دیر زیادہ مندنا جاوید علی وی ٹیک دخا ابو بکر اپریدی دیر زیادہ مندنا مشال ریڈیو باجے وڑا وی السلام علیکم امجد بھائی پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے سارے دوستوں کو سلام اور آپ کو سپیشل سلام وعلیکم السلام خدای ڈی نراشا کن شم پڑکا جاوید علی ویا دا اسی گپ وی بچا مننا جی ثناء اللہ خان وی سلام علیکم وعلیکم السلام شیراز خان وی پہلی بار پروگرام اور مڈیر زیادہ مننا ویلکم شیراز خانا آواز را سر شیر کبرو غٹو غٹو گروپون تا آواز روا چوا لکد مار جاوید علی وی زما سلام وایا امجد تا پا سعودیا کی دیر از یاتا مننا والیکم السلام آسائب زادا شلمانی وی سلام جاوید علی والیکم السلام قربان علی اتاو رحمان وی جی دیر از یاتا مننا اگین اتاو رحمان دیر از یاتا مننا کال مکو اپو واتس اپ بانے شم پڑکا اجاز خان وی سلام اجازی ما پروگرام دیر خیستا دیر زیادہ مندن اجازا آواز شیئر کرا سر اجازا جاوید علی وی سلامون صاحب زادہ شلمانی دیر زیادہ مندن اتاو رحمان وی جی مندن نور اللہ تنہا وی لالم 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 چرت لالی لکا نور اللہ منگا جا دا پری دی منا شیراز وی خجی دیر زیادہ مندن بلال جان باوری وی سلامون بلال جان باوری مدو کور منا محمد رحمان